بسم الله الرحمن الرحیم. مونږه په تیر کلاس کې که تاسو خیال وکړو تاسو ته ما تیوریټیکلی ویلي وو چې مونږ به ډیټابیس ټریګر سټارټ کوو. ډیټابیس ټریګر نارملی دی مونږ سره یو اډوانس کنسپټ دی. نارملی مونږ سره کلم چې مونږ دغه نه مخکې که تاسو خیال وکړو د ډیټابیس د ډیولپمنټ لپاره مونږ یو پروګرامینګ لینګویج استعمال کړو چې هغه ته مونږ اس کیو ایل یو SQL programming language د لپاره موږ یو انجن یوز کړلو چې هغه ته موږ MySQL سرور یو. MySQL سرور د اصل کې یو انجن دی، یو سافټویر دی چې دا موږ سره د SQL سټیټمنټ د ایگزیکیوشن لپاره استعمالیږي. اوس پر راو شو ډیټابیس کومې موږ سره نارملی د ډیټابیس کوم ټریګرز ډیټابیس چې کوم نارمل کنسپټس دي که ټریګر له موږ راو شو نو نارملی په ټریګر کې موږ سره څه کیږي؟ په ټریګر کې موږ سره کله چې موږ وغواړو چې درې قسمه اپریشن نارملی هغه درې قسمه اپریشن ته موږ څه یو هغه لپاره موږ سره په اس کیو ایل کې یو لینګویج دی چې هغه ته موږ ډیټا منیپولیشن لینګویج یو. کله چې په ډیټا منیپولیشن لینګویج چې کوم مطلب موږ سره انزرشن ډیلیشن اپډیشن دی د یو سپیسیفیک ایونت په واقع کېدو باندې موږ په ډیټابیس کې چې یو ټریګر جنریټ کو او هغه ټریګر چې یا موږ د بیک اپ لپاره استعمالولی شو، د لاګ فایل لپاره استعمالولی شو، د یو سپیسیفیک ویلیو د کلکولیشن لپاره هم استعمالولی شو. نو هغه ته موږ چې وخت موږ یو ډیټابیس ټریګر که دلته موږ ډیفاین کو د دغه چې کوم موږ لیکل کړي ډیټابیس ټریګر آر د ډیټابیس objects which reside in a system catalog. The trigger are special type of procedure which can be called automatically or implicitly. Implicitly or automatically د موږ سره سیم ټرم دی. ګورئ موږ سره ډیټابیس ټریګر دا اولنۍ خبره ده چې دا د ډیټابیس د سکیما objects دي چې د موږ سره په سیستم کټالاګ کې چې کله موږ یو ډیټابیس سکیما جوړ کو نو دا په سیستم کټالاګ کې موږ سره وي او دا یو سپیشل ټایپ د شي د پروسیجر دی د سٹور پروسیجر یا د پروسیجر نارملی موږ سره یو فنکشن دی او د دغه لیکلو لپاره موږ یو پروګرامینګ لینګویج استعمالوو چې هغه موږ یو PL/SQL پروسیجرل لینګویج سټرکچر کويري لینګویج د دغه په کمبینیشن باندې مطلب دا چې موږ سره چې کوم سټرکچر کويري لینګویج دی د دغه یو اډوانس ورژن دی چې هغه موږ PL/SQL یا په PL/SQL کې موږ امپلیمنټیشن کو د چشي ولا د ټریګر ولا دغه نه علاوه چې کومې موږ سره نارملی موږ ورته سٹور پروسیجر یو یا ورته فنکشن یو ام موږ په چشي کې په PL/SQL کې امپلیمنټ کوو. خدلته چې دا کومه خبره موږ وکړله په اول ډیفینیشن کې د چشي د ډیټابیس د ټریګر چې دا یو سیستم کټالاګ دی دا مطلب دا چې د ډیټابیس objects دی. دویمه خبره دا چې each trigger is associated with a table. It can be activated on any DML statement. ګوره موږ سره چې کوم ټریګر دی ټریګر دا د یو سپیسیفیک ټیبل سره به چې کلم تاسو ټریګر جنریټ کوو نو دی موږ سره د یو ټیبل سره اسوسییټ وي مطلب دا سره کنیکټډ وي او کلم چې په هغه ټیبل کې یو سپیسیفیک د DML سټیټمنټ پرفارم کیږي نو په پرفارم کېدو د DML سټیټمنټ باندې دا ټریګر اتوماتیکلی چې شي دا انواک شي دا کال شي کاغه ټریګر موږ سره په انزرشن باندې انواک کېدی شي په ډیلیشن باندې انواک کېدی شي په اپډیشن باندې انواک کېدی شي یا موږ ویلی شو چې دا SQL ټریګر دا یو سپیشل ټایپ دی د سٹور پروسیجر چې استعمالیږي د یو سپیشل فنکشن لپاره چې دا موږ سره ډایرکټلی کال کېدل نه غواړي لکه سٹور پروسیجر به د کال کوي دا موږ سره اتوماتیک ګوره که تاسو آبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ تاسو کتلی په آبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ کې موږ سره دوه قسمه فنکشن دي یا موږ سره نارمل فنکشن دي یا سپیشل فنکشن دي. موږ سره دوه قسمه سپیشل فنکشن په آبجیکټ اورینټډ پروګرامینګ کې چې یو ته موږ کنسټرکټر یو بل ته موږ ډسټرکټر یو دا دواړه انواک کیږي دا دواړه کال کیږي په څه شي باندې د آبجیکټ په جوړېدو او د آبجیکټ په ختمېدو باندې جوړیږي په څه شي باندې په ډیکلیریشن باندې ختمېږي په څه شي باندې د پروګرام په ټرمینیشن باندې. نو داسې موږ سره دا یو سپیشل فنکشن دی او دا سپیشل فنکشن موږ ته د کال کې لکه څرنګه د کنسټرکټر او د ډسټرکټر د کال کېدو لپاره موږ ته د آبجیکټ سره د لیکلو ضرورت نشته اتوماتیک کال کیږي داسې موږ ته د کال کېدو ضرورت نشته بلکې دا اتوماتیک کال کیږي کله چې موږ سره DML اپریشن وشي مطلب انزرشن وشي ډیلیشن وشي یا اپډیشن وشي. بله خبره ده چې دا اتوماتیکلی الته موږ سره کال شي چې کله موږ سره د ډیټا موډیفیکیشن ایونت یو سپیسیفیک ټیبل اگینست موږ سره راشي او کوم چې موږ سره سٹور پروسیجر دی سٹور پروسیجر به موږ ایکسپلیسیټلی په خپل باندې کال کوو نو دا په دواړو کې یو موږ سره امپلیسیټلی کال کیږي اتوماتیکلی یو به مینولی کال کې نو چې کوم مینولی کال کیږي هغه موږ سٹور پروسیجر دواړه لپاره چې کوم پروګرامینګ لینګویجز استعمالیږي د PL/SQL دی
زه به تاسو ته انشاءالله د سټور پروسیجر مختلف اگزامپلز وښیم. فی الحال موږ ټریګرز ګورو. نو په ټریګر کې دلته به زه راشم چې کومې موږ سره د ډي بي ایم ایس ټول دی، مای اس کیو ایل چې کوم ټول دی دغه له به راشم. په دغه کې به زه څه وکړم، زه به یو نوی ټیب واخلم. نوی ټیب مې واخیستو. فار ایگزامپل دلته به زه د دغه کنسپټ د کلیر کېدو دپاره به اول څه وکړم، زه به یو ډیمانسټریشن ډیټابیس کریټ کړم. دغه له ما څه نوم ورکړه، فار ایگزامپل دغه له ما ورکړله بي سی ایس او دغه نه بعد مې څه وکړه ډیمو مې وله ورکړله. مطلب دا په دغه کې موږ ډیمانسټریشن کو د بي سی ایس سټوډنټ ته یا د بي سټوډنټ ته. دغه نه مې رن کړلو. دا ما سره ډیټابیس تاسو کتای شو کریټ شولو. ګوره دا به زه مینیمایز کړم چې دا څومره دي. دغه ځای نه مې دا فرش ریفریش کړلو. په ریفریش کېدو باندې به دلته ما سره څه وشي، د بي سی ایس ډیمو په نامه باندې دا ډیټابیس تاسو کتای شو. اوس دا نه که نه نو دلته به زه یو کمانډ ولیکم، یوز بي سی ایس ډیمو. د بي سی ایس ډیمو په نامه باندې ما څه وکړلو، ما یو ډیټابیس دغه ځای نه رن کړلو. چې رن مو کړو دلته تاسو کتای شولو. دا ما سره په زه چې اوس څه شی کوم دا به په دغه اکټیو ډیټابیس کې کیږي. ټولو نه پهله به زه یو ټیبل کریټ کوم. فار ایگزامپل ما ولیکلو چې کریټ نه بعد مو ولیکلو ټیبل. ټیبل نه بعد ولیکلو چې یوزرز او د یوزر به څه پراپرټي. فار ایگزامپل دلته مو ولیکلو چې یوزر آی ډي ما سره به کوم ټایپ وي، دا به ما سره انټیجر وي. انټیجر نه علاوه به دا ما سره څه وي، دا به پرایمري کی وي. او پرایمري کی نه علاوه به دا څه وي، دا به ما سره وي آټو انکریمنٹ. دغه نه بعد به فار ایگزامپل د دغه یوزر به څه نیم هم وي. دلته به ولیکم یوزر نیم. دغه له ما وکړه ورچار فار ایگزامپل 300 او دلته مې څه کړلو، دا مې کړلو ناٹ نل. مطلب په دغه کې به ډیټا وي. دغه نه بعد مې دلته ولیکلو جنډر نه مې کریکټر ټایپ ډیټا ورکړله 10 او ډیفالټ ویلیو مې وله څه سیټ کړله، ډیفالټ ویلیو مې وله سیټ کړله. دغه له مې میل سیټ کړه. مطلب دا چې کومه پرې پکې ما په کویري کې په انزرشن کې ډیټا نه لیکلي، دلته څه اډ کوه، دلته میل اډ کوه. دغه نه بعد به زه څه وکړم، دلته به زه دا بندیزم وکړم چې مطلب ما سره دا کویري کمپلیټ شي. زه به دلته راشم. دغه نه بعد به زه به دا ټیبل لږ لاندې راکوز کړم چې تاسو ته لږه ویزیبیلیټي کې مسله نه وي. دغه نه بعد به زه دلته څه وکړم، زه به یو نیکسټ فار ایگزامپل ما واخیستو ایج نه بعد به دغه له ټایپ ورکړم. ما وله انټیجر ورکړلو. انټیجر سره سره په دغه باندې به یو چیک ولګم. هغه چیک په څه ولګم چې ایج به ګریټر آر ایکول ټو 20 وي. مطلب دا چې دغه نه کم ایج ولا ما سره به د ډیټابیس ته نه انټر کیږي. د ما سره مختلف قسم فیلډ شول. اوس مختلف قسم فیلډ نارملی اوس که په دغه کې زه نور اوس دا یوزر څه دی، دا یوزر ما سره یو سټوډنټ دی. فار ایگزامپل دلته به زه څه وکړم، د دغه به څه ایکسټرا فیچرز ولیکم. هغه ایکسټرا فیچر کې فار ایگزامپل ما څه ولیکلو، دلته مو ولیکلو منتلی انډرسکور فی او دلته مې څه کړو، دا مې کړلو فلوټ او دغه له مې ډیفالټ ویلیو څه سیټ کړه، دغه له مې ډیفالټ ویلیو 0 سیټ کړله. دغه نه علاوه فار ایگزامپل ما څه وکړلو، دا منتلی فیس شولو او دلته به دغه چې ټوټل څومره منت کړی ټوټل دلته به زه ولیکم چې منت. مطلب دا چې کوم ما سره پاتې شوی دی دا څو منت پاتې شوی دی. نو دا به زه په فلوټ کې کم او ډیفالټ ویلیو به وله څه سیټ کړم، ډیفالټ ویلیو به وله 0 سیټ کړم. اوس دغه نه علاوه ما سره به دغه ټوټل فیس په څومره راشي، نو په پر منت ملټیپلای بای ټوټل منت باندې به راشي. نو دلته به زه څه کم، دا به هم زه فلوټ کم، دغه له به هم زه ډیفالټ ویلیو څه کم، دا به وله 0 کم. نو دا اوس ما سره یو ټیبل شولو. اوس په دغه کې مونږ ګورو چې مختلف قسم په ټریګر باندې که زه وغواړم، اول خو دا چې دلته ګوره دا ټیبل دی چې زه دا ټیبل کریټ کړم. فار ایگزامپل دغه ځای نه مې رن کړلو، دا ټیبل کریټ شولو. دا به زه ریفریش کړم. مونږ دلته په دا ډیفینیشن کې یو ټرمز وکتلو چې مونږ څه ووایو چې دا د ډیټابیس د آبجیکټس یو سیسټم کیټالاګ دی. مونږ سره د په ټریګر څه شی دا د ډیټابیس په سیسټم کیټالاګ کې د ډیټابیس یو آبجیکټ دی. نو دا مونږ ګورو چې دا رښتیا او د سیسټم کیټالاګ یو آبجیکټ دی که نه. دلته زه راولم ټیبل له، ټیبل کې څه ده مونږ سره ټیبل د یوزر. په یوزر کې تاسو دلته کتای شو فی الحال خو ما ټریګر نه دی جوړ کړی، خو دی ما سره په دغه ډیټابیس کې په دغه ټیبل کې څه راغلو، از ا سیسټم کیټالاګ راغلی دی. نو دغه دپاره ما دلته دا کوډ ولیکلو. اوس مونږ څه وویل چې مونږ سره 3 قسمه اپریشن دي د ډي ایم ایل والا. د ډي ایم ایل مونږ سره 3 اپریشن دي. کوم اپریشن دي؟ نارملی په ډي ایم ایل کې 3 قسمه ټرانزیکشن کیږي، یا به انزرټ وي، یا به ما سره ډیلیټ وي، او یا به څه وي، یا به اپډیټ وي. کلم چې ما سره په دغه ډیټابیس کې دا 3 قسمه اپریشن کیږي، دغه په وجه باندې به څه کیږي، ما سره به په دغه ډیټابیس کې به اتوماتیک یو پروسس کیږي. ګوره دلته زه څه کوم، دا ټوټل فیس ولا چې کومه ویلیو ده دا زه غواړم چې زه دا اټومیټ کړم. څرنګه اټومیټ کړم چې زه دلته او دلته ډیټا انټر کم پکار ده چې دلته دا ډیټا ما سره اټومیټیک په خپله باندې راشي.
ګوره اول زه تاسو ته نارمل انزرشن کوم فار ایگزامپل ما ولیکلو چې انزرټ انټو دغه نه پاس به زه څه شی ولیکم زه به ولیکم چې یوزر نه بعد چې دا څومره کالم دي پهله ویلیو ما سره اتومیټیک ته دلته به زه ولیکم چې یوزر نیم دغه نه جنډر هم اتومیټیک ته زه به ولیکم چې ایج نه بعد به زه ولیکم چې منتلی انډرسکور فی دغه نه بعد به زه څه شی ولیکم زه به ولیکم چې ټوټل انډرسکور منت دغه نه بعد به زه څه شی ولیکم زه به ولیکم ټوټل فی اوس که تاسو خیال وکړو دا ما سره د ټیبل هغه کالم شول چې په کوم کې زه ډیټا انټر کام ویلیوز نو ما سره لیټس چې دا څوک دی دا ما سره جابر دی دغه چې کوم یوزر دی دا جابر دی ایج یې څومره دی ایج دی 25 منتلی فی سپیسی څومره دی 1000 څو منت دی دا ما سره 6 منت دی اوس دا ډیټا شوله فار ایگزامپل اوس که دلته مو دا کویری کمپلیټ کړله دا ځنه مه رن کړله چې رن مه کړله دلته څه یې چې ما سره کوم یو کالم نیم یوزر نیم هم ویر کړلو ایج هم ویر کړلو منتلی فی هم ویر کړلو ټوټل فی به ترې ختم کړو ټوټل فی کې زه غواړم چې اتومیټیک ډیټا راشي دا مه ختم کړو دو ځنه به زه دا رن کړم رن مه کړلو چې رن مه کړو دا ریکارډ انټر شولو چې انټر شولو فی الحال خو پکې ما ډیټا انټر نه کړله زه به په سلیکټ باندې وکړم سلیکټ سټیریک فرام دلته ما سره ټیبل د یوزرز زه د یوزر ټیبل لرالم دو ځنه مه دا رن کړلو چې رن مه کړلو دلته تاسو کتای شو ګوره دا ډیټا اتومیټیک راغله ځکه چې موږ سره یوزر آی ډي کې موږ څه کړی شو موږ اټو انکریمنټ کړی دا موږ کې اتومیټیک پروسي ګوره دا نوره ډیټا خو راغله په جنډر کې هم اتومیټیک ډیټا راغله په دغه کې هم اتومیټیک راغله دلته ما سره زیرو راغله دا په کار دی چې ما سره د دغو دواړو پروډکټ راشي نو دغه دپاره زه څه کوم دغه دپاره به زه یو ټریګر جوړ کړم مطلب دا چې کله زه یو انزرشن کم چې په دغه انزرشن باندې ما سره دلته اتومیټیکلی څه وشي د کلکولیشن یې ما سره وشي او دلته یې ما سره د اپډیټډ ویلیو راشي دغه دپاره به موږ څه وکړو موږ به یو ټریګر جنریټ کړو هغه ټریګر به زه جنریټ کړم او په هغه ټریګر باندې به ما سره څه کېږي اوندا چې د څه ما دلته ډیفاین کړل ما سره به اوندا کار کېږي اوس کېږي څرنګې هغه دپاره به زه دلته راشم فار ایگزامپل اولنۍ خبره ده چې دا کومه ډیټ ما سره ده زه به لیټس چې دلته څه وکړم زه به دغه دپاره یو نوی ټیب کولاو کړم نوی ټیب مه کولاو کړلو خو موږ سره څه جنرل سینټیکس دی د څه شي دپاره د مخکې د دغه نه چې زه ټریګر کریټ کړم زه به دا سلایډ لږ مخکې بوزم دلته به راشم دلته یې ما سره څه دی زه به دلته راشم فار ایگزامپل نیکسټ چې کوم سلایډ کې ما کوم ډیټیل لیکلي اولنۍ دا چې یو کوېشن دا پیداویږي چې موږ سره څه له ضرورت پیښ شي د ټریګر اصل کې موږ سره د بزنس رول چې کوم وي لکه اوس دلته بزنس رول څه دی د ملټیپل منثس د ملټیپل سټوډنټ د ملټیپل فیس په بیس باندې د هر سټوډنټ لپاره چې کومه پرووایډ ډیټا یي هغه مطابق ته اتومیټیک د ټوټل چې کوم مطلب فیس ته دا کلکولیټ کی نو دا موږ سره یو مطلب انشور کوي ټریګر چې ته دا کار وکړي دغه نه علاوه کله چې ته یو ډیټا کله ویلیډیټ کې مطلب د تاسو سره د انزرشن نه مخکې یا د اپډیشن نه مخکې تاسو سره چې ویلیډیشن هم انشور کوي دغه نه علاوه که ته وغواړې چې تو کله ته د خپل ډیټا اډیټ کی اډیټ مطلب دا چې دا کې لیګل اپریشن شوي که ایلیګل نو دغه لپاره ته څه کړی شي یو لاګ فایل هم کریټ کولی شي په هغه لاګ فایل باندې به ته څه شو کېږي ته به دا شو کېږي چې دا کوم اپریشن شوی دا لیګل اپریشن دی که مطلب چا کړی حتی زه به تاسو ته په بعد کې دا هم وښیم چې زه چې کله په یوه ډیټابیس په یوه ټیبل کې انټري کړم ما ته به یوزر وښیي چې دا پکې چا کړې ده مطلب که زه وغواړم زه د یوزر لاګ فایل کریټ کړم چې دا ټرانزیکشن چې کی دا څوک کیږي زه فی الحال ایز ایڈمنسټریټر یم په څه شي کې په دغه روټ یوزر یم په دغه ټولز کې اوس روټ یوزر د کوم یو سرور د لوکل هوسټ نو ماته به وښیي چې په دغه لوکل هوسټ کې چې دا کوم چینج کړی دا چا کړی دا لوکل هوسټ کې دغه روټ کړی دی داسې که بل یوزر پکې وکړلو نو هغه بل یوزر هم پکې تا ته به وښیي چې دا پکې دغه یوزر کړی دی دغه نه علاوه موږ سره دا یو الټرنیټ وی دا څه شي دپاره چې موږ انټیګریټي د ډیټا والا څه کړو دا پې چک کړو دغه نه علاوه موږ سره لیمیټیشن پکې څه شی دی خو موږ سره چې کوم اس کیو ایل دی دا اصل کې په بیک سایډ باندې ایگزیکیوټ کیږي نو چې کوم کلاینټ اپلیکیشن دی چې کومې موږ سره د ډیټابیس د کنیکټیویټي د ډیټا انپوټ لپاره استعمالیږي دغه نه دا هایډ وي او دغه کې که کله مطلب څه مسله راغله
نو د په ډیټابیس لیر باندې وي نو دی موږ نه مطلب دا چې دغه فیګر آوټ کال په دغه اپلیکیشن سافټویر کې دا موږ سره ګران دی دغه نه علاوه اس کیو ایل چونکې یو ځان له مطلب په سیم ټایم کې ملټیپل کویری په سیم انجن باندې رن کیږي چې کوم د ډیټابیس سرور دی نو دا یو اوورهیډ کا مثال دی موږ سره یو داسې ډیټابیس وي چې په هغه کې کنسسټنټلی ریګولرلی ټرانزیکشن کیږي نو ضروري خبره چې ملټیپل ټرانزیکشن سره به د سیستم ریسورسز یوز کیږي او چې ریسورسز یوز کیږي نو اټ مین چې موږ سره به دا څه وي دا به موږ سره یو اوورهیډ وي اوس یو کوېسچن دا پیدا ویږي چې نارملی موږ سره د ډیټابیس چې کوم ټریګرز دي د ټریګر موږ وکتل چې دا په ډي ایمیل باندې اپلای کیږي نو ټوټل پاسبل څومره ټریګرز دي موږ سره نو دا به موږ سره میکزیمم چې کوم پاسبل ټریګرز دي چې په هر ټیبل باندې موږ کړای شو نو موږ سره 6 ډیفرنٹ ټایپ اف ټریګر دي یو ته موږ څه یو مطلب دا چې په یو ټیم کې ملټیپل کرایټیریا یا ملټیپل نیم سره ته ټریګر کریټ کولای شي خو هغه ټولو چې کوم نیچر وي نو دغه شپږ نیچر ولا موږ سره پاسبل دي پکې یو موږ سره چې کوم دی بیفور انسرټ بل دی موږ سره آفټر انسرټ بل دی بیفور ډیلیټ آفټر ډیلیټ بیفور اپډیټ او آفټر اپډیټ که دا ولنی موږ وکړو دا یو داسې ټریګر دی چې دا اکټیویټ کیږي کله چې ډیټا انسرټ کیږي و ټیبل ته آفټر انسرټ دا یې موږ سره اکټیویټ کیږي کله چې ډیټا انسرټ شي د انسرشن نه بعد آفټر انسرشن ډیټا ټو د ټیبل نو دا یې موږ سره اکټیویټ شي دا بیفور ډیلیټ دا موږ سره اکټیویټ کیږي کله چې موږ مخکې د ډیلیټ نه چې موږ یو ډیټا ډیلیټ کوو مطلب دا چې یو ډیټا په ټیبل کې دا زه غواړم چې زه دا ډیلیټ کړم نو چې کله هم زه دا ډیلیټ کړم نو ډیلیټ کېدو نه مخکې د دغه بیک اپ واخیستل شي په یو بل کې نو لپاره موږ بیفور ډیلیټ یا آفټر ډیلیټ کله چې یو ډیټا ډیلیټ شي هغه نه بعد دغه څه وکړه یو لاګ فایل جنریټ کړه چې دا چا ډیلیټ کړلو نو دا موږ شي کړای شو دا په آفټر ډیلیټ بیفور اپډیټ کله چې یو ډیټا مطلب اپډیټ کام یا یو یوزر ډیټا اپډیټ کوي د اپډیټ نه مخکې دغه یو کاپي واخله نو دا موږ سره چې دا بیفور اپډیټ دی آفټر اپډیټ کله چې یو ډیټا اپډیټ شوله دا کوم یوزر اپډیټ کړله آفټر اپډیټ دغه بیک اپ واخله مطلب دا چې دا اپډیټ چې کوم په ډیټا کې راغلو کومه ډیټا کې راغلو او کوم یوزر راوستو دغه لپاره موږ څه استعمالولی شو دغه لپاره موږ آفټر اپډیټ چې کوم یې موږ سره نارملی د ټریګر یو ټایپ دی په آفټر اپډیټ باندې موږ د اپډیټ نه بعد دا ټریګر چا جنریټ کړی د چا د وجې نه جنریټ شوی یا د اپډیټ پکې چا کړی نو دغه لپاره موږ څه استعمالوو آفټر اپډیټ دا چې کوم تیوریټیکلی موږ کوم کنسیپټ ویل دغه امپلیمنټیشن انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې به ګورو دا یې څه هغه موټه کنسیپټ چې موږ وکتل نور چې کوم ډیټیل یا به انشاءالله په نیکسټ ویډیو کې ایکسپلین کوو